الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن كرجل واحد إن اشتكى عينه وإن اشتكى كله وإن اشتكى رأسه وإن اشتكى كله وقال النبي صلى الله عليه وسلم حق المسلم على المسلم 5: رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم. ترم مسلمانان رونو ما دا قرآن کریم یو آیات کریمه ستاسو پوڑان دی چی دے حق تلاوت کو دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دو احادیث مبارکہ مستاسو پوڑان دے تلاوت آیات کریمہ کی اللہ رب ذوالجلال فرمائی انما المؤمنون اخوہ مومنان چی سمر دی مومنان مسلمانان چی سمر دی اخوہ دا پخپل منس کے رون دی انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم نو تاسو د دوه ورونو په منځ کې چې دا صلح کوئ واتقوا الله لعلكم ترحمون او تاسو د الله پاک نو ویریږئ چې په تاسو باندې رحم وشي بل آیات بل حدیث مبارک د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما تاسو په وړاندې تلاوت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي المؤمن کجسد واحدا مومنان چې څومره دي په مخ د ځمکه باندې د دیو مثال پشان د یو وجود دی ان اشتکا عینه و ان اشتکا کله کله چې د پسترګ تکلیف وي نو د ټول وجود چې دی هغه په تکلیف کې وي و ان اشتکا رأسه و ان اشتکا کله او کله چې د پسر کې تکلیف وي نو د ټول وجود چې دی به آرام وي زمارون نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې حدیث مبارک کې د مسلمانانو او د مؤمنانو تشبیه چې دا د یو وجود د انسان سره ورکړی دا لکه څنګه چې د انسان په وجود کې سترګا پوزا غوګونه لاسونه خپې هر څه په دې وجود کې چې یو اندام هغه په تکلیف کې وي هغه به آرام وي او د هغه یو وجود د اندام د هغه تکلیف د وجنا د دې انسان دا ټول وجود چې د به آرام وي کله انسان پسترګ دړوي نو د ټول وجود چې هغه د سترګې د وجنا به آرام وي کله انسان په سر دړوي نو د سر د دړ وجنا انسان چې د به آرام وي د خوب نو ورزي د چې د روټي نه خوري ځکه د په تکلیف کې دی
دغه رنګ کده انسان په لاس دړوي نو ردی انسان د لاس د دړ لوجې نه چې د خوب نو ورزي او د په تکلیف کې وي دغه رنګ کده انسان د لاس په ګوتو کې په یو ګوته دړوي د هغه ګوتې د وجې نه چې د انسان له خوب نو ورزي نو په دې حدیث مبارک کې د دوانو جهان مبارک سردار نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مؤمنانو او مسلمانانو تشبیه چې دا نو دای د دې جسدی واحد سره ور کړی دا د دې مطلب دا دی چې کله په دنیا کې یو سیټ مسلمانان په تکلیف کې وي نو دا ټول مسلمانان چې د هغو د تکلیف د وجې نه ودی بي آرام وي که په دنیا کې مسلمانانو باندې ظلم کیږي او په هغو باندې چې د زور زیاتې کیږي نو په دنیا کې چې څومره مسلمانان دي دا ټول مسلمانان به د هغو د ظلم د وجې نه بي آرام وي دیول به سکون نه ورزي او کم سړی له چې سکون ورزي او آرام ورزي نو دی به بیا مؤمن نه وي دی په خپل ایمان ویریږي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله د انسان دا وجود چې د پدی کې په یو اندام دړوي نه د ټول وجود چې د هغې د وجې نه آرام دل نه ورزي دغه رنګې په مسلمانانو کې په یو سیټ کې په یو ټولګي باندې چې د تکلیف راغلی وي نو دې ټول مسلمانان چې دا به د هغوی سره مرسته کوي د هغوی سره به مدد کوي د هغوی سره به امداد کوي ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې دا ټول پشان دی یو جسم دی په جسم کې چې کم ځای بي آرام وي ټول جسم بي آرام وي که جسم ټول چې په آرام وي دا ټول اندامونه برابر وي نو جسم چې دا ټول بیا په آرام وي نو مسلمانانو کې چې کم ځای څوک بي آرام وي او په تکلیف کې وي په هغه باندې ظلم کیږي زور زیاتې پکېږي نو د هغې د وجې نه چې دا ټول انسانان به دا ټول مسلمانان به د هغو سره په غم کې شریک وي د هغو د وجې نه به دیو ته آرام نه راځي